امام طبرانی یو کتاب دی معجم اوسط، پاغي کې دا حدیث موجود دی. معجم اوسط کې او سبل الهدى والرشاد صاحبم دا حدیث مبارک دا قصه دا واقعا دا نقل کړی دی. یو صحابي دی، شاید چې تاسو بینوم دا سډیر نی اوریدلای، د هر صحابي خپل هیستوري دا. جریر ابن عبد الله البجلی دا یو صحابي دی، جریر په نوم باندې. یو ځل وی چې صحابه کرامو سره سړی چې کاش بس زوی نو، خو انسان د قسمت خبره دار چې خپل خپل قسمتونه دي. صحابه کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سره ناس دي، چار چاپیرا، او په دروازه کې صرف په دروازه کې ځای پاتې دی، بس په بل ځای کې د ناس ته ځای نشتا. او په دغه دروازه کې داسې ګردونه او دام خامخه د خپو هغه چاپونه او ګردونه ای. جریر ابن عبد الله فرمایي چې زر عالم چې زکه لرالم حضور علیہ السلام مبارک سره په صحبت کې دغه صحابه کرام ناستو، زه په دغه دروازه کې ودرېدم، ما اخوا دیخوا وکاته، ځای نه او نه راته څوک اوچت شو او نه راته څه ځای پرېښوده. څوک ځای پرېږدي؟ حضور علیہ السلام مبارک سره چې څوک ناست دي هغه بیا ځای پرېږدي چاته؟ او ټول صحابه د مبارک فرمایي چې بس زه په دروازه کې په خاورو کې کېناستم. ما وی چې دا ځای میلاو شي دام ډېره، زه څنګه خاورو کې کېناستم؟ وی چې حضور مبارک په صحابه باندې داسې نظر به راته وی چې کله چې په ما باندې نظر راغی، جریر ابن عبد الله فرمایي او زی ولیدم چې په دروازه کې ناست یم. ښایسته خبره ده، سړی بیانولی هم نشي. وی چې حضور مبارک د خپل څادر را درې که او داسې راتاو یې که، وی چې ما ترې رویشته داسې. لکه زه د خپل څادر راکړم او داسې راټول یې نه کړو مونږ او تاسو، وی چې ما ته داسې رویشته. حدیث کې راځي جریر ابن عبد الله فرمایي چې ما داسې کینچ کوم او ونیوه، وی چې ما ته حضور مبارک وفرمایل ورکه مه کښېنه، ګردونه دي زما په څادر باندې کښېنه راته وی. وی چې کله چې دا راته ووي، حدیث الفاظ دا دي، هغه دا مین الفاظ مرتوا یم. حدیث الفاظ دا دي، جریر فرمایي هغه متعلق راځي فقبله ووضعه على عینیه. صحابو صحبت اثر ته ګوره، مونږ او تاسو یا کافران، اوی ته کافرانو ته څه پته لګي؟ مؤمنان مسلمانانو صحبت څومره اثر دی. وی چې حضور مبارک چې ما ته څادر رواچاوه، ما ته وی چې په دې باندې کېنه. جریر ابن عبد الله فرمایي وی چې ما راوخیشته، ښکل مکه او په خپلو سترګو باندې مه کېښوده. یا رسول الله مبارکه دا څادر به جریر لاندې ځان ته اچي، زه به په دې باندې پاک بره کښېنم. وی چې ما ورته وفرمیل یا رسول الله جریر فی الحال د دومره شان والا نه دی چې محمد مصطفی علیه السلام په څادر باندې کښېني. دا د هغې صحبت اثر دی. فقبله ښکل یې که، ثم وضعه على عینیه، او بیا یې په خپلو سترګو باندې کېښود داسې. او د هغې نه پس یې دا خبره وکړه چې زه فی الحال دومره شان والا نه یم چې ستاسو په څادر به کښېنم. بیا هغې نه پس څه شی وشو؟ دی مبارک راوچت شو او حضور علیه السلام مبارک دا څادر یې راغونډ که او د حضور علیه السلام په څټ مبارک یې بیرته داسې راواچه او لاړ، بیرته هلته کېناسته. بیا حضور علیه السلام صحابو ته را مخامخ شو، څه ورته وفرمیل من کان یؤمن بالله والیوم الاخر، څوک چې الله او په هغې رسول باندې یقین ساتي، نو چې هغو باندې څوک داسې معزز او مشر کس راشي، نو په کار ده چې تاسو د هغې احترام وکړئ. مقصد یې دا و صحابو چې بیا دپاره جریر چېرته دلته راشي، نو جریر ته بیا ځای پرېږدئ. تربیت وکړه نه، پکې نه ناست. دا د هغه صحبت اثر دی، د ناستې اثر دی چې امام الانبیاء علیه السلام مبارک سره یې کړی. او چې غلطو خلکو سره کښېنئ غلط به یې. نو زما اوس تا ایمان او اسلام چې خرابوي، غلط صحبت یې خرابوي.